د خوراک او څښاک د فقهي مسایلو څخه په خوراک او څښاک کې اصل دا دی چې د الله تعالی د حکم له مخې ټول حلال دي پرته له هغه څه چې د هغې په حرمت باندې نس راغلی وي لکه مرداره وینه د خنزیر غوښه شراب او داسې نور او له هغو شیانو څخه چې په شرع کې د هغې خوړل حرام دي هر هغه څه چې د انسان لپاره په ضرر تمامیږي د الله تعالی د دې ارشاد له مخې چې فرمایلي ولا تقتلوا انفسکم او مه وژنئ خپل نفسونه او ناپاک خوراکونه او مشروبات هم حرام دي د وجې د وینا د الله تعالی نو الله تعالی واضح نص رالېږلی په حراموالي د ناپاکو شیانو او نجس د ناپاکو شیانو څخه دي دارنګه د هر ډول مخدره توکو استعمالول هم حرام دي د وجې د دې وینا د رسول الله صلی الله علیه وسلم چې فرمایلي هر نشه کوونکی شی شراب دي او هر ډول شراب حرام دي او یو له حرامو شیانو څخه چې په دې وخت کې ډېر خپور دی او خلک باید له هغې څخه ډډه وکړي او ځان ترې وساتي هغه سګرټ سکل دي ځکه چې دا د خبیث یعنی ناپاکو شیانو څخه دی ځکه چې دا د انسان بدن ته زیان رسوي او د هلاکوونکو مزمنو ناروغیو لامل کیږي او دا یقینا په معاصر طبي څېړنو کې ثابت شوي دارنګه د خوب نه کولو د شبګیر او د خوب کولو ګولۍ استعمالول هم حرام دي مګر دا چې اړتیا ورته پیدا شي یا د یو متخصص ډاکټر په سپارښتنه وي دا ځکه چې دا استعمالونکو او خوړونکو ته زیان رسوي.